الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون فإذا نفخ في السور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون ألم تكن آياتي تطلى عليكم فكنتم بها تكذبون قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون قال اخسئوا فيها ولا تكلمون إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله ملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين مقصد سورة مؤمنون إثبات التوحيد بالأدلة الثلاثة دا الله یووالی ثابتول ذات و صفات کی پا دری وڑا قسم دلائل و سرا اقلی نقلی وحی دا ثابتی چی لائق دا بلنی یو اللہ دے لائق دا عبادت یو اللہ دے دا خیر او دا شر مالک بغیر دا اسبابو دا یو اللہ دے اپا دی بانی اقلی دلائل ہم پیش کئی او نقلی دلائل پہ ہم پیش کئی او وحی دلال فیم پیش کئی سورت کے اول کے اوصاف المومنین بیان کا بیاد آئیو کا میں بیان کا چکہ اولائی کا دا خلق ہم یرسون الفردوس ہم فیہا خالدون بیائی فینز دلال اقلی ذکر کر پیجز دا مخلوقات بانے اپا خپل وحدانیت بانے بیائی فینز واقعات بطور نقلی دلی نقلی ذکر کر دا انبیاء آیت نمبر 50 پورے آیت نمبر 51 کی ترغیب ورک بیان تھا چو علماء تاسو دا پیغمبران و وارثان ای کنا نو پیغمبران واقعا تاسو لی دل چنے دا پلار لیاز کرے نا دا باچان ری دلی نا دا قوم ری دلی سپاک دیر کر خبر کری دا وجہ سوا وجہ داو چاہی با خوراک پاک کو کلچ سڑے خوراک پاک کئی دک جرعت پیدا کی گئی او چکل فلیت خوراکی پا دینی خوری اندن جرعت او دی دک بغیرتی پیدا کی گی نو کدر پیغمبر صحیح وارثی نو پاک خوراکو یو رسول کلو من طیباتی دا پاکو نخوری وعمل عمل بے عمل سو دا اللہ کتاب بیانو بیائی دا آغا کسانو بیانو که چی اغی دا پیغمبرانو اغا دین تس نس که ادین فروشی شروع کرا فتقات دو دینم امرم بینم آرثی ٹوٹے ٹوٹے کرد دا تس دا سکرم آبی آئی دا دکڑا چی دی سو آئی چی منگنی نیکی گٹو پا دین ما پیسی گٹی دای نیکی نا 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 زدی لگن پیسی برکوم دا گن مال دو لب خیر رکم نا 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 بلی شور نیشن بیاد خو لماو بیانو کم
چې خو علما د 15 صفات جوړ کړ چې حق پر علما بداسي مال بلګي شپه ورځ بنو ګوري منډي تړي بوي پیسې بلګي وغیرہ وغیرہ. امین من کی ترغیب ورکی قرآن تھا دو اجر مشرکان تھا آخر کے دلائل عقلیہ شروع کرا محضہ بیا در دلائل عقلیہ اعترافی للختم شروع کرا آیت نمبر 84 نرستو بیا اجر مشرکان لورک نفی دل میں غیر مخلوقات نے آیت نمبر بیان میں کہ بیا آداب شروع کرا چی قرآن بیان ہے اور مثل دے بیان کرا نو اس گردین اس بازاب راضی دیب عذاب راضی چی دی اونا من اللہ عذاب برازی نو تا اللہ نو سوال کو چی اللہ کا عذاب را لیگی زمان پا جون نو مات نا بچ کے بیائی بل عذاب ورک چرکل عذاب راضی دپا کو پا قرآن بانی دی شرکیاتو بیائی بل عذاب ورک چی شیطان نا پناہ وار چی سستی در کرانوالی ملگر تکی دی سستی رانوالی تر دی دنگ سابا کو او دی دنداز دکر کئی چی دار شیطان اوستادا چوکی پوکی بترسو پوری حتی اذا جا حدم الموت حتی که یعنی شیطان دا مخالفت بتردی حتی که کل چراشی یو تند دی مخالفی انتا مارگا نو قال وائده رب رجعونی ورز ما واپس که ما دنیا تا واپس که ما دنیا تا واپس که ما دنیا تا واپس که ما دنیا گورا جمع دا اسم رازی ام امومن دل دا جمع دا فعل راوڑی دا ارجعونی نشارہ دیتا دا یا دا جمع راو لیل تکرار دائی بدک آواز کہا ارجعنی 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 صدفارا واپس بھی کی دنیا تھا لالی آمال صالحانم خامخا آمال باوکم نیک آمال نیک قرآن تا بکینام زکا صورت مکی دیا وقت نور آمالو نرسرنانا نموزو نروجاو نزکاتو نحجو نجیہادو آمالم دکاو دا خدای کتاب زدکول را بیانول لوی عمل دا خدای کتاب زکول بیانال اسم دے لیکن طول عمل و دار و مدار دا قبولیت دا پا قرآن دے پا عقیدہ نو عقیدہ قرآن نا بغیر ٹھیکی گی نا نو چاکیلے ٹھیک نیو کڑیر عمل کے انسا فائدہ لالی عمل و صالحان خامخا عمل باوکم نیکس تا کتاب تا بکینم پی ما پاس کے ترک تو چی پریخی می پریخی می خضا با قرآن تا کنم بچی با قرآن تا کنم اللہ مال بام لگم پا قرآن بانی کلا اچارینا دروغوی اینا کلمتون یقینا دا خبر را ہوا قائلو ها چی دے ویون که دا غیده دے دا کئینا دے دا کئینا لکه صورت انعام ستائیس کم راضی لگو گو رہی دا دے بیمان دے وما سپارا صورت انعام ستائیس نمبرات آلتا سپاوی لی چی دا بیمان ہے کچر دای دنیا تو اپس شم کنا تو لعادو آلدم وی سورت انعام کے آیت نمبر 27 کی وی چالا منگ دنیا تو اپس راو لے گی بل بدا لهم بلکہ اخکارش دیتا ما بدی دا آغا چودی چی پوٹو لی پو خواد دی خب دنیا کی شرک کو دی بگن دا نیکی دا ولو ردو او کچر دی واپس کردی چو دنیا تا چی دی منگ دنیا تو لے گی لعادو خام خواہ واپس بجدی لیما آغا کارون دا نوانو چی منہ کرشو دا بیا با سجدی کئی وال نوچا تو کم دی کم دی خام ولو ردو نخود نو وقتی بے کردی منگ خوز شروع شکا ولو ردو زمانگ نمک کردی منگ تپاتی خام بس داگا چا ولو ردو او کچھر دے واپس کرش دنیا تا لعادو خامخا وراو بگردی دے واپس بشی اگا کارون تا جمعنی کرشو داغینا بیا با شرکیاتا بیرار کئی بیا با خلاب دا قرآن کئی وینم لکاذبون یقین ایدر رو جن دلتا موائی کلا ہیچ چرنا دنیا تا نشیت لے واپس انہا کلبندون یقین دایو خبر را چی دے کئی وقائلو ها دے وید که داغی چی ما دنیا تولید با عمالو کم وَمِنْ وَرَائِمْ بَرْدَخُونَ اَمَخِتَا دَيْنَا بَرْدَخْ دَي پَرْدَلَا اِلَامِ بَاسُونَ تَرْوَسْتَرْ بُورْتَا كِرُو پُورِ بَرْدَخْ دَ بَرْدَخْ نَا مُرَاد دَ مُحَدِثِينُ پَنِیز بَانِ اَغَا مُقَامِنَا چِكَمْنَا زَيْرُوخ پَرُوتَ
اور فقہا پنیز بانی بردخ نہ مراد اغدا چکم قبر پروتے کینا اس پدی کی مختا اختلاف راغ لے چی آیا عذاب پا اغدا کی ملائی چی کم دا کی روح دے او کہ عذاب اغدا ملائی چی کم دا کی بدن دے اختلاف دے پکے واشے دا طول دلاشتے بعد خلق پدی کی افراد او تفرید نکار اغستے بعد خلق کوئی چی نا عذاب پدی قبر کی دے اگر پا افراد کی مبتلا دی اباد ہر کوئی چی نا دی قبر کے سر نہ عذاب نشتے آئیں پہ افراد کے مبتلا دی اعتدال دا دے اعتدال چی دا اہل سنت والجماعت دا معتدل و خلق و عقیدہ دا دا چی عذاب او ثواب ملاوی گی پا کم دا کی جروح پروت دے علیین کے علیین اگا مقام دے اسمانو کے چی دا مومنان روحو نوزی نو علت جمع کی گی تر قیامت پور اغدا کی دا پیغمبران و بدنون لا مثالی جسمون ورکڑی شی سنگ چی پا دنیا کی او خود خطی نی اغدا اغدا دا اغا مشکو دا کاپور نوی دا دی دزمک دا دی خطو ننی ام دک کشان تی او دا اولیاء و دا شهده و روحون لا دا شنو مارغان و جسمون ورکڑی شی دا او دا مسلم شریف حدیث پا دیبان چی نبی اسلام پا فرمایی چی دا شہادا و روحونا چی کم دی دی تا دشنو مرغانو بدن نور کرشی او دی پاقی بانی آئی که پر اللہ وکی لکا گاڑی لکا موٹر چی اسر لور کی اپا موٹر کی گردی یا جیز والور کی نو بس آ مرغان گردی پا جانت چی کم دایتا دی آل تا بودی آل تا چی سک خوری نو خوری او بیار آدی چی کلستر شی نو بیار آشی عرش تخا دی مکانات دی اکای که بیا پراتی دا تر قیمت دا که حالات تی او کم چی آم مومنان دی نو آغایم آل تاکی الین کی پراتی دی غذا کی آم مومنان نو آغای تم نعمتون ملاوی گی نو داغا نعمتون چی دی بدن تا ملاوی گی نو دی روح پا ذریع بانی پا واسطه دی روح باندی بدن تا داغی آغا لذت ملاوی گی داغی لذت ملاوی گی او کم چی کافران دی یا مشرکان دی یا بدتیان دی یا مسلمانان و مومنانو لیکن دا گناہوں نے ڈیروں نے آگئی جہنم تا بس مدید ازی دا آئی روحوں نے چکم دی آگا پسی جین کے زمک کے لان دے مقام دے دیر شمہ سی بارہ کی برای سورت متعففین کے کل لائنہ کتاب الفجار لفی سی جین وما ادراک ما سی جین کتاب مرقوم ویلی یوم ادل مکذبین دا کافران روحوں نے دا مشرکانوں دا بیدتیانوں دا پسی جین کی کلا ان کتاب الابرار لفی علین وما ادراک ما علین کتاب مرکوم یشهد المقربون او گوری لغن سورت متففین او گوری تیسو ان پارکی سورت متففین پینزم شپاگم نمبر سورت تے دیر شمی سپاری آیت نمبر ست کلا اِنَّا کِتَابَ الْفُجَّارِ لَا فِي سِجِّينَ یقین لیک دا بدکارو خامخا پا سِجِّین کی دے وما ادراک ما سِجِّین اسے چی پوک تالا چی سب بدحال سِجِّین کتاب مرکم لیک دے لیکل شوے ویلو یوم ایدل مکذبین حلاکت دے پدا غرات کے دا فارت تقذیب کا ان کو دا اللہ دے کتاب اللہ دینا تقذیب کا ان کی آکت آنچ تقذیب کا پرد قیامات واشی او بیارو سورا شئی نو گورے دا مومنان بارک را دی کلا اینا کتاب ابرار لفی علین آیت نمبر اٹھا رکی کلا نا دات خبرا نا دات کار لکا سنگ چی دیوائی یا حقا دا خبرا اینا کتاب الابرار بیشکا لکھ دنے کانو خلقو لفی علین خامخا پیلین کی دو ماد راکا سشی پوک تالا ما علیون چیسا خیستا شان دے دا علین دوچت مقام کتاب مرقوم لکھ دے لکھ کرشو یا شہدو المقربون حاضری گی دیتا نزدیکان خلق اللہ تا چیز اللہ پہ کتاب اللہ تا قرب حاصل کری دا روحون دا غلطہ پراتی نو دا روحون پہ علین کی فراتی دی دا مومنانو
او د کاپیرانو د مشرکا روحونه په سجین کې پراته دي. نو چې په سجین کې د روحونو لا سزا ورکوي نو بل واسطه بل تبع د دغه روحونو په سبب باندې د بدن ته تکلیف رسیږي. او کله چې په ایلین کې مؤمنانو ته نعمتونه ورکوي هغه لذتونه ملاویږي روح ته، دغه روح په ذریعه باندې بدن ته داغي هغه لذت چې کوم د خدای پاک حاصلوي. مثال داسې لکه په دنیا کې سړی چې اوده شي په دې ګلوار کې په کور کې اوده شي په کوټه کې دننه د شپې بسته خوب ویني، خدای پاک به دې بوزي بازار ته کیسه خانې ته به لاړ شي، هلته به لا وروسته سویټ څخه یا هغه په فالودو هلته فالودو خوري په خوب کې. نو ته چې ناسته په راویښ شې نو ستا خولې کې به هغه شانتې خوند وي دغه فالودې یا دغه مټای، نو ته خو تللی نه ستا بدن خو دلته پروت دی، خو دې بدن ته د هغه مټاس د کوم ځای راغی د روح په ذریعه باندې. دارنګې سړی چې په دې کټ کې پروت دی په یخ جیمي کې او د شپې د خوب کې خدای پاک د دا روح بوزي چکر ور ورکوي دغه ته ځنګل ته، هلته ده پسې ازمری شي یا ورپسې غویی شي یا ورپسې پی شي دی منډې وی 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 نو چې دی راویښ شي په دې کټ کې سان کیږي، نو دی خو ته نه دی خو دا تکلیف ده د څه په ضرورت ده د روح په ذریعه. دکه مثال دی په عالم برزخ کې هم دغه حساب دی چې روح جدا پروت دی، لکه څنګه چې دی کې دا روح تللی دی د ده د روح دا روح دلته پروت دی، نو څه روح هلته پروت دی څه دور دی کې دی چې دی پی خوځي را خوځي. ځکه په خوب کې پوره روح نه وباسي الله پاک چې کله بیا بل پر څه نا څه په بدن کې پروت وي د دې، لیکن په مرګ سره پوره روح وباسي. نو یا یې لین ته بوزي یا سجین ته، البته یو رابطه ولا قایمه کی رابطه ولا قایمه کی چې لین کې ده ته بیا څه نعمتونه ملاویږي د بدن ته داغي دغه راسي اثر راځي. اگر که دا بدن د ده کېنه که دا بدن د ده زری زری شوی ومه په خاورو کې او که چېرته دا بدن په دریاب کې میانو خوړلی وي ومه زری په دریاب کې روان وي، دکه ذراتو الله قادر ده چې د هغه نعمتونه اثرات را ورسوي د هغې لذتو ته را ورسوي. دارنګې که په سجین کې یو روح پروت ده د کافر او د هغه هغه بدن په دریاب کې هندوانو سوزولی دی او په دریاب کې پریښی ګنګا کې او په دریاب کې هغه روان دی، نو چې هلته کې هغه روح ته صدا ملاویږي په سجین کې نو دې بدن د ذراتو که په دریاب کې دی هغې ته د هغه اثرات د هغې دغه تکلیف هغه اثرات هغې ته راسي. پوه شئ دا یو مثال دی. او قرآن کریم دا ډېر عجیبه عجیبه طریقو سره ذکر کړي، لکه تا صورت زبر وګورئ خو کاش مسلمانان چې کبزادان ته مولیان وایي چې لوګ د الله نه ویریږي او ظلم نه کوي. آیت نمبر 42 وګورئ، 24 پارا آیت نمبر 42 سورة زمر، الله یتوفى الانفس الله قبض کوي روحونه د بدن نه هینا موتیا په وخت د مرګ د دې کې ولتی او قبضه کوي هغه روحونه لم تمت چې نوی مړه نوی مړه فی منامیا په خوب دده کې چې سړی اوده شي اوم الله هغه روح دده قبضه کی، نو فیمسو کلتی نو ایثار کی الله هغه روح قضا علی الموت چې پیسلی کړي په هغه باندې د مرګ، نو هغه روح دې بدن ته بیا وفات را نشي. ورسل اخرى ارا پریږدي هغه بل هغه خوب کې چې کوم قبضه شوی هغه دې بدن ته واپس راشي، نو بدن بیا دغه شي راویښ شي ګردي را ګردي چې روح ورته راشي چې روح ترې نه وباسي، یعنی دورې ته ایستی چې د هغې هغه اثر دوره چې دی پې لکه خوځي را خوځي سا پې اخیستی شي، نور دی پاسېدی نه شي تو ته روح نه راغلی پاسېدی نه شي دی. ورسل اخرى او راولیږي هغه بل الی اجل مسمى تر نیټې مقررې، انټرنیټي مقرر دا پروګرام چلیږي او چې کله مړی نو بیا د روح واخلي هغه بیا فیمسک التی قضا علی الموت نو هغه ته الله ایثار کوي. اوس پوه شئ په خبره باندې، او چې کومه اوده وي نو اوده هغه روح بیا راولیږي، نو دی بیا په دنیا کې راویښ شي او بیا ګردې را ګردې کاروبار کوي چې بیا اوده شي بیا ته الله قبضه کوي. نو دارنګې دلته
روح دا الله په قبضه کې دی، یا په لین کې پروت دی یا په سجین کې پروت دی. خدای دې موږ له لین راکی واشه. نو دی بدن سره غرابیت او الله صرف قائم کړی، نور بدن کې دی نه ګوره. او څوک چې وایي چې عذاب صرف په دې قبر کې دی، په دې قبر کې حاکم چې افراد کوي، آی نه دا تپوس کا چې کوم خلق په قبر کې نی خښ شوی دای سه دای و بارک سوای این دوان خو په قبر کې نه خخیږي ولای له عذاب نشته. به کوم خلق چې په دریاب کې ډوب شي یا په ځنګل کې زناور خو او زناور خېټو نه بیا د پوزلې په شکل ګوزي، نو بیا په هوا کې الو دیغه پوزلا کنه هغه ذرات، نو ا دای د پاره په بردخ کې عذاب شته کنه یا نعمت شته کنه، جواب بیا نشي کوله. او کوم خلق چې وایي چې نه عذاب صرف چې کم دی په الین کې په سجین کې دی، په روح لوح روح له ورکوي بدن له نه ورکوي، هغه هم غلطي کوي، هغه هم غلطي کوي. ولې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ځلې دا په دې صحیح حدیث موجود دی، دا خبره ته ځکه د ویښه کومه چې تاسو پوه شئ چې نه د دې غاړه ظلم کوي نه دا غاړه ظلم کوي. نبی علیه السلام یو ځل صحیح حدیث دی، په یو لار روانو په یو مقبره هلته ناسته و نبی اسلام هغه اسو یا خرو یا ټټو هغه وبوږدی یا وخو، ځکه دې ځناورو ته چې کوم دی قبر الله ښیي وایي پلانکي ته کشف قبور کې نو ما دا به غویې، ځکه انسان ته خو دا نه کیږي. نبی اسلام ویلي وو چې که چېرې د قبر حالت تاسو ښکاره کړی شو تاسو به د یارې نه مړ شي، هغه دور سخت ډوډۍ به بیا خوراک پرېږدئ، د یارې نه دور سخت دا دی. نو نبی د دوو نبی اسلام په دوه باندې الله بند کړی، په انسانانو په جناتو باندې، انور ځناور هغه ویني مارغان هم هغه ویني. په دې لږ کلام کوم خیر ده، ځان پرې ښه پوه کوي. نو نبی علیه السلات وسلام چې وکتل نو کوش شو او ویل کو په دې دواړو قبرونو والا باندې عذاب دی، خو عذاب څه داسې د شرک یا رکوپر نه دی، د یو به چغلي کوله او د بل به اودس نوچ یعنی موزې نه کو، او داس نو چول نه مراد چې کوم او موز نه کولو، د یو به موز نه کوي نقیدتن ټیکو، او د بل چې کوم موز کو خو د بل به چغلی کول، د ده نه به خبره وسه اغله به وړه که نن سبا د خلکو عادت ی که نه، تا نه به خبره والي نو بل ته به ورسوي. دا څوره بده ګوره، یو سړی چې ستا مخکې خبره کوي نو هغه په تا اعتماد کړی دی، ضروري نه چې تا ته وایي چې دا ګوره وایم، ته به پخپله سوچ وکړې که د ویل به تاته وایي چې وی وایه، چې تا ته یو نه وي چې وی وایه نو چېرې مو وایه چاته کارنګه خبره وي. په دې ګوره سړی د جهنمي ثابتېږي. نبی اسلام وایي چې دیو به دیو دا خبره بل ځای کول، د بل ځای خبره بل ځای، نور ښه سړی وو خو په دک عذاب کې مبتلا دی. نو نبی اسلام وایي چې یو دوه لختې راوړئ، نو هغه ویل دوه لختې راوړئ، یو یې په یو قبر کې خو ده بله په بل قبر کې خو ده، او دا نبی اسلام تر څو پورې چې دا لختې شنې وي که نه نو دی باندې به عذاب سپک شوي. لکه اوس بدعتیان وګورئ په قبرونو باندې ګلونه کېږدي او لختې پېږېږدي او دا پېږي، دا ولې؟ نو هغه خو نبی اسلام ته الله پاک بطور وحی ویلو چې دی باندې عذاب دی، تا ته چا ویلي چې په دی عذاب دی؟ بلا خو نبی علیه السلام معجزه و د لختو باندې عذاب، په لختو عذاب لرې کېږي د الله بنده. نو دا یو بدعت بیا دی جوړ کړه چې چېرته اوس مړی وشي نو خرنډې راپرې کړي د پاسه ویږېدي وایي چې په ده باندې عذاب دی، پوه شه. نو څوک چې وایي چې په قبر کې عذاب نشته دی حدیث څه معنا ده؟ یو او دویم، نبی علیه السلام فرمایلو چې که چېرې تاسو د قبر د عذاب تاسو ولیده دا الله بند کړی په انسانانو په او په جناتو، که تاسو ولیده نو خوراک به کوله پرېږدي، ډوډۍ پرېږدي یاره نه. بل شیخ الاسلام رحمۃ اللہ علیہ امام ابن تیمیہ المتوفی 728 هجری هغه ذکر کوي، د هغه باره کې راځي وایي هغه چې مصر ته لاړ او دا رد شرک شروع کو، نو چې خلکو تعجب وکړي دا ته څه وایې؟ وی ولې وی دی که دا قبرونه نه دي؟ وی او وی څنګه چې څاروی بند شي یعنی خېټه کې درد شي، څاروی چې بند شي دا خېټه پړسېږي بیا مري. نو موږ چې دغه باباګانو له بوزو نو هلته هغه وبهیږي. نو شیخ وخاندل شیخ الاسلام، هغه تاسو ته پته چا قبرونه دي؟ وی دا د اولیاو دي، وی دا د اولیاو نه دي، دا د قرامتاو دي. قرامتا هغه خلق دی چې هغه یې په مکه چړایي کړې وه او بیت الله غرزول او اجرت وځ ځان تروړو، په زرګونو خلک هلته وینې بایولې په بیت الله کې، او خدا هغه ظالمان خلک کرامتا شیګانو یو قسم د کرامتا دا خو دا قبرونه دي.
نو فعجبا من قول من قوله فعجب من قوله وای عجیب او گنه داس خبره و دو ته خیر او کار کوي دلته د امام شافعی قبر شته کنه وی دا غنه خلوی علیم نشته لوی ولی ورشه دا قبر ته ساروی بوزي نه وی دا څنګه چل دی وی دا پدای باندې عذاب دی او حدیث ثابت ده چې په قبر ولا باندې عذابی نو دی بره چې کوم ساروی دی مارغان نه تخکاری نو دا د ير نه وبېږي غدور سخ عذاب دی چې بلې دور یې راشي جوړ او ټر کې چې دغه نه وبېږي ګرته وبېږي تا ته دا بابا خکړ نه بابا نه خکړ کبا کچر په قبر کې کمالی د امام شافعی قبر ته تاسو بوزي دا او دی بېږي دا زنګ په کلی کې او بابا او هغه پنځ پاک جو ته بچانی بابا یې ګاون بابا زمنګ دې ته بچانی وي سوګ ما په ګاون دې ته ویرا ها نو هغه زمنګ کور کې یو زیارت خو مونږ شکر شرک نو کړ خلک براتلو خو مونږ پویدو نه نو مونږ نه کول نه خلک مونږ زره بابا له خلک ډیوی راړي په جمعه پښپا باندې ډیوی په کې هو دی اولوا به راړه خو مونږ نو خورلې چر مونږ له بده کر کړل ما مور نو خورلې مونږ نو خورلې خلک براله بابا ما پاس کا چا به ما بچه پاس کا او ما بچه جوړ کا دا خبرې به خو مونږ نه پویدو مونږ کول به مونږ څوک نه خو مونږ چر نو ویل بابا ته هغه گاون بابا له به چې اسبا اوپر دغه شو بند شو ناس به بند شي به امري نالته به ورل نه غلط باغ او وبایدا وبایدا خاص به ټیک شو خلکو دا بابا خکړه نو کم خلک چوي چې په دې قبر کې سر عذاب نشته نو دې حدیث سره حدیث سره بسګ نبی اسلام واشه نه عذاب شته خو لکه په دې دنیا کې تاسو ګورئ دلته کې سزا بدن لور کوله کیږي او روح بل تابا چې کم نه دای نه دا کیږي دا تکلیف کی مبتلا کی تکلیف کی روح موږ نه نه خود نه روح لته داز ور کوله شي داز خو بدن لور کوي کنه سره چې وایې یا ته ګوتا کټ کوي نو دا بدن کټ کی لیکن تکلیف اگر روح سره چې کله روح دی بیا دا بدن خوږي هم نه ګوره نو په دې دنیا کې شی الټه دی دلته کې بدن له چې صدا ورکړی شي روح ته دا بل تبا زمنن هغه په تکلیف کې مبتلا کیږي او په قبر کې شی الټه شي هلته که صدا ورکېږي ور کوله کیږي روح له او بدن ته نه تکلیف رسیږي او په قیامت کې بیا روح بدن دواړه صدا ورکوله کیږي د قیامت نه بعد روح به جدا صدا عمومي او بدن به جدا عمومي هلته بیا دا بالکل دا شانت شي نو کم خلق بعد خلق وای په دې قبر کې کینه په دې کې پاسې نو مونږه د مولانا اشرف علي تنوي د عالم تیر شه اوسانه ده د مرګ به تقریبا یو 15 کاله او یا کاله به کېږي د مرګ تقریبا واز مونږ د پیدایش دغه وخت دغه دوران کې وفات شو ده خالم ده نو بلتیان هغه منی دغه کتاب د اشرف الجواب اگر ډیر خه جوابونه کوي لکه دا کومه دا پیچیده غو سوال نه غنه تاسو کی دا خلک یو ته دا تاسو شو دي چې دا قبر صدا قبر کې دا او کوم دا کې دا ناغوي هغه تفصیل وکي چې نه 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 صدا روح له ورکو بیا عرض ایک تو جسم یها ہے دا دنیا کې اور ایک جسم عالم مثال میں اور وہ جسم مشابه ہے اس جسم کے د کشان بالکل ہاں یہ جسم بعینی ہی نہیں ہے دا بدن نہیں ہے بھائی تو عالم مثال میں جس بدن بھی مثالی ہے وہاں جنت بھی مثالی ہے اصل جنت نہیں مثالی جنت ہے جنت دوزخ بھی مثالی ہے بس اسی عالم مثال ہی کا نام قبر ہے پوچھے اسی عالم مثال کا نام ہی نام قبر ہے اب سب اشکالات رفع ہو گئے بھائی قبر سے مراد یہ محسوس گڑا نہیں ہے نہ چپ کے ساتھ قبر سڑے خوقی کیونکہ کسی کو بھیڑیا کھا گیا یا کوئی سمندر میں غرق ہو گیا تو اسی صورت میں وہ چونکہ زمین میں دفن ہی نہیں ہوا اس لیے اس کو چاہیے کہ قبر کا عذاب ہی نہ ہو لیکن اب اشکال ہی نہ رہا کیونکہ وہ عالم مثال ہے وہاں اس کو عذاب قبر بھی ہو جائے گا عالم مثال کے اشکال تو تب ہوتا خبر پسڑی باندھ کے پیچیدہ جب قبر سے مراد یہ گڑا ہوتا جس میں لاش دفن کیا جاتا ہے
حالانکہ اصطلاح شریعت میں قبر گڑی کو کہتی ہی نہیں ہے بلکہ عالم مثال کو کہتے ہیں قبر، خواہ مردہ دپن ہو یا نہ ہو بے وئی. اور عالم مثال کے نہ جاننے کی وجہ سے لوگ عوام یہ بھی کہتے ہیں کہ قبر ذرا بڑی بناؤ تاکہ مردہ کو بیٹھنے میں تکلیف نہ ہو. دنگ جوڑ کے جرے کے ناستوں کے تکلیف نہیں وہی گندی خبر کے کہہ رہے ہیں وہی وہی اشرف تاند رحمۃ اللہ علیہ وہی وہ یہ سمجھتے ہیں داخل کہ مردہ کو اسی گاڑی میں بٹھایا جاتا ہے. بس پھر کیا ہوا کیا ہے، اگر دشمن کو تکلیف پہنچانا ہے تو اس کی قبر کو ذرا تنگ بناؤ، لگے کتا جوڑ کے جرے کے ناستے نہیں تاکہ مر کر بھی اسی چین نصیب نہ ہو. اشرف الجواب 359 نمبر صفحہ رومبے یو جلدے 359 تک رہے ہیں 800 صفحی کتاب دس دور کاٹو میں سچتے 601 نمبر صفحہ کی اگلی کی وہ روح کو موت نہیں آتی، یہ جسم عنصری داکم نے موت اسی کو آتی ہے بلکہ موت سے صرف اس کا تعلق دی روح دا تعلق جسم عنصری سے منقطع ہو جاتا ہے، دل بدن نہ روح تعلق ختم شی. اب اس کے بعد یہ سمجھو کہ لذات دنیا سے منقطع ہونے والا کون ہے، کیا آپ کے نزدیکی بدن ہے؟ ہرگز نہیں، بلکہ روح منقطع اور متلذد ہوتا ہے اور جسم اس کے لیے بمنزل اعلیٰ اور بمنزل گاڑی کی ہے، مرکب کی ہے، داغلی کی پوشم. نو منگ چکم توضیح اکڑا کم چنگ تشریح اکڑا چی سزا اور کو لکی کی بدن روح تا کروح پا سمندر کیو اگر در پر برزخ دیں کروح پا زنگل کیو اگر کپدی آگا بلدہ ہو روح پا دقی کی دیں روح پا ایلین کی دیں اس کرا بدن پا زنگل کیو کرا بدن پا قبر کیو کرا بدن پا دریاب کیو ہوں اگر روح تو چلتا خوراک خوشحالی ملائے گی بدن تنا خوشحالی حاصل ہے. او کافران یا مشرکان کدا گئی بدن پر قبر کیو کہ روغ ہو کہ زریش ہو او کپ دریاب کی اندوان پری خدا او کپ زنگل کی خوڑے مارگا دے زناورو ما، لیکن روح اگر پروت دے پر سجین کی اگر سجین کی اگر روح تو تکلیف رسی بدن اگر ذرات آگا تکلیف اللہ رسی دادا اہل سنت والجماعت عقیدہ دا. باقی نور خلق کو جکہ میں عقیدہ ذکر کر دی اب مشکلی دی پائے تھا پوئی دیم نشے ابر تا اشکالات را والی چی سو کوئی چی پدی قبر کے عذاب نیشتا مثلا دام غلط دا، اج سو کوئی چی ان پدی قبر کے عذاب دین دام غلط دا کا دین دوان و بدن پدی قبر کے دین اثر نا پوشی پی دا لگا وضاحت و مختصر گونے کی ومی ورائم بردخون آخواد دینا بردخ دی پردہ دا الہی میں باتون تر وقت تر پورتا کہ پوچھے الہی میں باتون سے مانا دا روح دا دی بدن نا تر قیامت پر جدا دے سنو سے سورت تکویر کے راضی آیت نمبروں کے وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِّجَتْهَا او کرے چی روح نا بدن سا یا او ذائق رشی بدن ان سارا قیامت نمک خونی شی او ذائق او پا دی سورت کے تاسوے لو لگو گورے آیت نمبر 14-15 کے پا دی سورت کے سورت مومنون کے او گورے چی کل دے انسان دے تخلیق بیانو کی چی اول توینو بیا نطپا بیا علاقا بیا مزغا بیا عزاما بیا فکتن عزام لحما ثم انشأنا خلقا آخر فتبارک اللہ وسلم خالقین دنیا تعالی رہنو بیائی ثم انکم بیا قنان تاسو بعد ذالکا پزد دی دنیاوی زندگائنا لمیتون خام خام ریبا ترکمی بدا مرگی یعنی دا روح بان جدا کی گی سم مینکم بیقنان تاسو پرد قیامت تو باتون جو اندی کول بشی دا قیامت پرد بان بیا دا روح دی بدن تا دن نشی بیا بدا دا بدن با جو اندی شی روح خونه دے مڑا روح یا پیلین کرے جو اندی یا فسیجین کرے دا بدن مڑ شوی دے دا روح چو تراشین دا بدن جو اندی شی پوشی پوسا نو دلتا ہم دا وائی وامی ورائی ما آو خواد اینا بردخون پردہ را کم دا کی جروح پروت دے
الهام واتون د دینه د دې بدنونه تر ورځ تر پورته کې تر قیامت پورې دا روح جدا دی دا بل ځای پروت دی وایشي فاذا نفخ في الصور اثبات القيامه فتكلت بقول بش بي لايك فلان ثابنا نبي تپو د خپل ولو په من دي کې چې ته چا دیوي او په قیامت کې بیا دا پخته نه وي چې ته دوی د پلانا کړ فلانا او کومه نه چې په خپل خيستاني سوق به څه کاندي خاص د مورونیا کبور ډیره خيستاني ډیره خيستان چې په خپل بد شکل ده نو څه کوي دا کرانګي کده نیکستا ولیو کته پیغمبر نو سه وی زیه وکنه که زوی پیغمبرو کنه لکه ابراهیم اسلام پلار ګوره په دینه سبون نشه بچ کړي په قیامت کې بیا تا دا پختنه نه وی چې ته زوی ود پلانا کړ فلانا او کوم نه چې په خپل خیسته نوې سوق به څه کاندې خیس د مور او نه نو دا رنګه فلان ثاب نه به ته پوز د خپل ولو په بین کې چې ته سید وی او ته قریشی او کته فاروقی وی او کته نای وی دا نای الته به ته پوز شي د تقوا لکه رست راوند دا کې په عمل به خلاصي په سی عقیده په عمل باندې الته به نسب نه خلاصي دا د مولا سید زیه دی او دا د لوی ولی زیه دی او دا سید دی نه نه ګور په دې نه البته که په دنیا کې تعالی الله خ نسب درکړې په خ نسب کې پیدا کړې یا د عالم په نسب کې پیدا کړې یا د ولی په نسب کې دغه علما ټول اولیاء د الله وي نو ته په دې باندې شکر د الله ادا کا خو ته په فخر نه کې چې به زه خو جنتی ما نه نه ګور په نسبون نه خلاصېږي خانه دلته هم وایي فلان ثابینما نه به یې تپوس تپوس د نسب په منځ کې چې په نسب به خلاص شي په یو په دغه ورځ کې ولا تعال نو مده تپوس کولی شي فمن ثقل په څه وخت لاږي فمن ثقلت هغه څوک چې تلې درنې شوې تلې دا مالو د ده نو دا کړن دی به کامیاب صورت د کوم را دی مکی ده که نه نو اعمال نه مراد څه شی دی دې وخت کې نور څه اعمالو موضوع روجې وي د کار دی قرآن چې څوک قرآن ته کېناسته تله به انشاءالله درنې نو دا کامیاب دی او من یې عام راوړی دی که سعید دی که قریش دی که فاروقی دی که صدیقی دی که عثمانی دی که علوی دی که د ملا دی که د پیر دی که نیک دی هر څوک دی من خو من خفت موازینو هغه څوک چې سپکې شوې تلې د اعمال د هغه نو فاولئک الذین دا کسان دي چې تاوان کې چولو خپل ځانونه فجانه کې به همیشه یي عقیلې ټیک نه شوه د الله کتاب ته نو ناست تلفه او جوم النار او پړتی مخونه د اور ادی به په دې کې بد شکلا دا بد شکلی بولې دغه مخ کی صورت کې تیر شو آد نمبر 72 کې وایدات التارم آتنا بیناتن تعرف یوجو الذین کفر منکر دا تدیب تراوشی په قران باندې نو دلته بالا دا مخونه بالا بد شکلی کې او فیها کالهون ادی به په جهنم کې کالی خون بد شکلا لکه سپوغ نه شکل به ولله الله ورکړي او ته به ویلی شي اوس والا فرد جرم ذکر کوي چې دا شکلونه به ولې بد کیږي و ته به ویل شي الم تکون آیاتی آنو زما آیاتونه تتلا علیکم چې لوستی شو په تاسو باندې دا خو نه دي چې موزه نه دی کړې روجې نه نیولې نه نه قرآن وته یادوي اینو زما آیاتونه چې لوستی شو په تاسو باندې ستاسو په کلي کې درد نو نو فکنتم بها تکذبون دوی تا پاغیبان تکذیب کون کی تابعی دا دزان لگیا رہے تابعی دا فنج فیرے رہے آو تابعی دا لسپیرے رہے قالو وائی بدئی ربنا ورزنگا غلبت علینا شقوتنا غالبا شیو پمگان دنگ بدبختی من دیر بدبختو خدایا من دیر بدبختو وکنا قوما ضالین او مونگا قوم گمران اوس خو گمران وای ځان ته کنه اوس خو دا گمران دی اولیاء نه منی او خیراتون نه منی ای خو مونږ ته گمران وای بیا به ځان ته گمران وای ربنا اخرجنا منا وربنگا اباث مونږ دی جهنم نه فین عنا فاس کجر مونږ واپس شو خلاف ست د کتاب ته فین ظالمون یقین مونږ به ظالمان یو قال اخسو فيها او بای اللہ کوری شای سپو پا دیکی اخسا مانا کوری کول سپو کوری شای پا دیکی
دا بچات وای دا غمولیانو هغه مولیانو چې خلک د قران منې کو نو الله به سپی جوړ کی چې د علوم په کار دی او دا ګران کتاب دی او دا پنج پیران دی مده ولا دی او اولیان منې دی خیراتونه مده د مولیانو په پټ وی نو الله به اخسو فیا کوری شی سپو په دې کې اما سره خبرې مکو سپو لکه سورت عراف وګورئ چې سپی به سوکی سپی سوکو په دنیا کې 175 نمبر آیات نهمه پارا سورت عراف سپی سوک دی وګوره تاسو چې دین فروشی کوي دا سپی دی ښه وتلو علیم نبا الذی اولولو په دې باندې خبر د هغه سړي آتینا چې ورکړی مونږ تا خپل آیاتونه علم ورکړی فان سره منا نووت داغینه اووت داغینه په اعتبار د عمل چاته ونه خو فات به شیطان نور پسې شه په دپسې شیطان عالم چې قرآن نه بیانوي شیطان پر قبضه وکړي فکان من القاوین نو شه دې سرکشونه دې سرکش مولا شي تقبا دا مولای صاحب دې سرکش مولای صاحب نه ولو شئنا او که چېرې خواخوا زمونږ لرفعناو بها نو خامخا عزت بن کړی به مونږ په عمل سره په دې باندې ما بول د خپل کتاب توفیق ورکړم دا به بیان کړو ما بول عزت ورکړو د پیغمبر وارث کړو به مونږ نو بیا خودی که دا قصه گناه دا مولای صاحب دا مولای صاحب با گناه نخکاری چه اللہ والا توفیق ورن که دا خپل کتاب هم نو گناه خود آقا نشکن ها گورا دا اللہ والا توفیق نور کم واشه نو اللہ ولیکن دا استدراک ده مخ که چه کما شوبه را آقلی را شوبه تا دا پکی لیکن نهو اخلای الالاردو لیکن دا میلانو که دنیا تا دا چلو د دنیا ته ملانو کنه الله ول د خپل کتاب د بیان توفیق ورګر لګنه ګور مولیان صاحبان ته مدرسې جوړ کی پیسې ګټي دا یې سکار چې عوام ته قران بیانې نو الله پاک ورنا هغه شی واخلي د پیغمبر وراثت ته واخلي بس وای دا دنیا ګټه نور خلک په تجارت ګټي دا د تجارت ته دا دین پروشي د تجارت شروع شو ولکنه اخلدا لیکن د ملانو کنه دنیا ته و تبا او تابع چې د خپل خواهش چې زما د موټر وي زما د بنګلي وي او زما د لوس بینک بیلنس وي هغه د چکر امریکې ته انګلینډ ته وم او فمثلو نو صفت د ده که مثل کلب په شان دي صفت د سپي دی کلب پېژنې کلب په عربی کښې څه ته وایي سپي ته وایي یاره ډېر سختي کوي زه موږ سختي نه کوو موږ څه وو فمثلو که مثل البقره څه به وایي مثال د غوا په شان دی نو دا به تحریف نه شي چې خدای کلب له زه به وایم چې بقره ده یا به زه وایم چې که مثل غنم په شان د ګړې دی نو دا به ښه خبره دا تحریف دی د کلب به څه معنا کوو سپی که نه نو دا زه سختي کوم که دا خدای سختي کړې ده دا که زه کوم نو زه هم کلب کېږم که زما استاد یې که هغه هم کلب کېږي چې دنیا په دین باندې واخلي او مسله پټه کړي که زما شاګرد که هم کلب کېږي زه چې دا ټیټه مطلب قسم دی خدا مې مخ ته پروت دی زما سره قسم دی که کاری خپل کار به کوي هغه د الله بندیان دي کار څوک کماب کوي ماب دی که زنګ پیسه دي موږ صرف دا وایو چې زنګ دا ملګري هغه شان نه شي بس موږ وایو چې زنګ دا ملګري ټیټ شي چې دی ټیټ فارو داسې روان نیغه یا خو دې خوا نه کېږي چې څنګه قرآن وایي چې هغه شانتی دی ځکه دا دین وران کړی دغه خلکو دی چې د ده لیاز کوي د هغه لیاز کوي د هغه لیاز کوي موږ وایو چې لیازونه ترنه ختم شي ځکه که لیاز کوي سپی رانه جوړېږي بیا هم نو که ستا ځان له سپیتوب خوښ وي بل خو به خفه نه کړي خو ته سپی شوې که نه په مثلو نو صفت ده د دنیا فرض که مثل کال په شان د صفت ده سپی دی د سپی څه صفت دی ان تحمل علیه او که چېرته بوج اچه په سپي باندې یا لحظ د حساس کوي او تا ترکو یا پرې د لپه کلا روانې یا له حساس کوي د سپي دا صفت دی نور حیوانات چې بای باندې تکلیف را شي نو هغې بیا سانکی کې غوی دی که انسان دی که میخه ده چې وکړېږي بیا سانکیږي که نه لیکن سپی که په سور نه ژبه بیا داسې به کوي او که ته اوس غلی بده حت حت کوي ولې شیخ القرآن وایي د ده په خېټه کې چینجي وي چینجي چې دی کله
داسې کوي نو چینجو ته تازه مې اوا ډایرک ملاویږي د په کلمو کې وي، نو هغه چې ده ته الوا ته هوا ملاوي تازه نو ده په کلمې پرېږدي، او چې کله د خوله بنده کړي نو چینجو ده په کلمو چکونه شروع کړي، دا ته مجبور چې به داسې به کوي. ولې که دا نه کوي نو بیا چینجي په ده باندې عمله کوي، د کلمې شلی دی بیا لیونی شي سپیله ته یو دوه دا خوله وتاړه کړه دی، د هڅه نه کوي دی به لیونی شوي. دا کرنګ مولا دی دنیا فرض، که د خوله بنده کړه کنه د غوښتو نه دی لیونی کې، د کوم چینجي پیدا شوي د دې دین فروشۍ چینجي د کدن نه پیدا شوي په کلمو کې، دی چې کله سوال وکړي اندې ټیک شي، که سوال نه کوي دی دته بند کړه اوس دغه نه وا سوال به نه کوي، که دی لیونی نشته وګوره بیا دا د مجبوري ده. ذلک مثل القوم الذين اودای بلغم باغورا، او دا مثال لمنه بلغم باغورا هغه زمانه کې اوس دا مثال دی. ذلک مثل القوم الذين دا مثال دی دا کتانو چې تکذیب کوي دن پاتونو باندې، دا مثال دی چې اوس د قران تکذیب کوي دنیا پی اخلي. فقصد القصص نو بیان کا بیان بیان کا دا سپیشل مثال اور بیان کا لعلهم تفکرون، خامخای دی سوچو کی نو دلته خو سپه وای کنه. قال اخسو فيها ولا كرش اسپو پد جانم کې ولا تكلموني ما تر خبره مکوي اسپو، ولی انه کان فريق من بعد دعوه بیان یکن وا یو ډاله د ماده باندې ګانا باندې ګان د الله قران والا ويقولنا وي بد ربنا ورزنګ امن ایمان راوړ من ایمان راوړ صاحب کتاب باندې من ایمان راوړ چې یو الله کارساز مشرک شاه داتا د مخلوق اجز نو فاغفر لنا نو بخنه وکړه مونږ ته الله، مونږ چې تر قرآن ته نو ناسب وو دا هغې مونږ ته معافي وکړي. وارحمنا رحم وکړه مونږ باندې الله، مونږ د قرآن نه جدا نه کړي. وانت خیر الراحمین اتې غرد رحم کوونکو. فاتخذتموهم سخریا نو به نیول تاسو ایله په ټوکو، دا پنجپیران دي دا اولیا نه مني دا ګستاخان دي، تا به ټوکې شروع کړو سره دا ستا ګناه وو. خپله دې مسله پټه کړې وه اچائی بیانول نا قدیم بدنامون. فاتخذتموهم سخریا نونی ول تاسو غیله پټو کو باندې، حتی انتو کوم ذکر تر دې پورې چیر کتا نه دی ټوکو ذکر زما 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 بیان زما د کتاب دا غستا حال شو چا پر سر ټوک دی وکړ د الله د کتاب غ بیان تا نه پات شو. وا کنتم منهم تضحکون وای تا داینه خندیدون کی تا وېدا متشددین دی ان جزیتم الیوم بشک ما بدلو ورکای لن نور دی بما صبر پساب دا چای کلک شو صبر کړو ستا په غټو کو ای مثلا نو فریخه ای دا الله دا کتاب بیان نو فریخه. انم الفائذون بشک دی هم دی دی کامیاب. قال او بی الله کم لبستم تر وخم تیر کړو په دنیا کې عدد تین د شمیر د کالونه نو به وای دی منگ درنگ تیر کړو یو ورځ او بعد هم یا سیسه دروازه پس العاد دین نو تپوس کا دشمیر کون کو نہ اللہ مخ اور استرا کھڑو نو. قال ابو اللہ الا بستم تا تو وقت نو تر کر دنیا کی لا قل مگر لگ لو انکم کنتم تعلمون کاش کہ تا تو پوی دی آو شپیت کال خل گواقین تا تو کو پوی دی جی شپیت تو کال پوی جون روان چا نہ ختم دود کرے خو تا تو کی بے وقوف ہوئی چې تاسو هغه شپېتو کال دپاره یا د پنځوسو کال دپاره دا دوره ژوند خراب کړو واقعي د دې ژوند په مقابله کې هغه واقعي ورځ وه هغه شپېته کاله دا ټیک ده. خو تاسو بې وقوف وي چې د هغه یو دغه شپېتو کالو دغه چې هغه یو ګنټه ونو وه د دې په مقابله کې هغې له هم دا دوره ژوند تباه کړه ظالم بچو. لو انکم کنتم تعلمون کاش که تاسو پوهېدی کنه چې تاسو پوهېدی چې واقعي دا خو لږ ژوند دی مونږ ته وګوره کنه مونږ چې اوس یاد کړو مونږ ماشومان وو زمونږ ورور وو الله دې وبخښي د هغه ګاډه وو نو هغه به هغه ډبه ګاډه وو لیله نه نو هغه به چې راته نو هغه داسې ګاډه به ډېر مست هغه به دا دا دغه هغه پهغه ته په ګوتو ایسته اوس خو پکې دغه راغلي او په دې ګوت داسې کړو نو ټوپۍ نه چې به راووتېده زنګ زیدا کې سکول زما یو زما یو خورۍ کېده نو مونږ د هغه ارن پېژندېده نو مونږ په سیکلو باندې په سپیډ کې راغلو سړک ته ته ولاړو دا ډېر سخي سړی وو نو هغه وخت کې به هغه مونږ له اتا اتانې یا روپۍ روپۍ راکړه مور به مونږ له یو نه راکوله سکول ته چې بدلو دا زړه خبره 1960 61 62 خبره
نو مور موږ له یو نه راکړو یا به زیاده دعا نه راکولې په روپای کې شپاړته نه وې لکه د روپای شپاړته مې حساب موږ راکوله نو چې به راغه موږ له روپای راغه موږ د پر دعا دې راکړو موږ درته راغونډه کړه پکې به پټې پټې خوې چې مور راسه ونه ویني نو هغه موږ ته اوسو موږ ماشومانو هغه هم دا لاړ دنیا نه موږ د بوډاګانو په کناره ولاړو دا ماشومان دي دکه شانت وو موږ څه موده بار به دکه شان دا سپینګري خو داسې نو دا چې ډډې والي دغه دی د چشتي دا دا داسو شپیغان راته وخت د کیسه وکړه ویل روان داسې به تر روانو د فریج خیل مې هغه د خانانو په شان موږ ما به چې دا څوک دی دا به په ترس کې روانو او یو ځان به ځان نشي ګرځولی داسې دا ټول دغه شان دي بوډا نو په تا به هم دا حالت راځي تو خواه چه منگ دوانان یاد با مزیو که بس چه چپی ورکو چه سکه سباب بودا شوه ابلا با دیلانو چه سڑه مر شو در دیر لگ جوانده کره پا دی دوکان شای خواه دیر لگ جوانده که با ایمانی اونه که بس کرا کار کوا اللہ تر معاملی صحیح ساتا اما مخلوق سر معاملی صحیح ساتا لکه دیمار خوال خو پتا لگی دی مخ کبریو کزا دی مخ کبریو کزا دا پتا من لگیم خو بیا هم که پر کړو بوډا شي نه بوډا شو دوه پرون په سکول ته به تلو اوس هم چې سترګې په سکول ته تلو ماشومانو او استاد به راته لاس ونیسا زما را لاس به خوږېده ډېره جړې جړ به ما نه خو دا لاس به مې تک تور شه پکوړه به شه جړ به ما نه وه ځان کچه ښکاره په جړا باندې او تک سور به شم اوس هم دوه هغه استاد به شان موږ والو که نه ما ته یاد دي دا ډېر لږ ژوند دی ګورې بې انتها لږ ژوند دی ته به پوه هم نه سبا بوډا شوې به بیا پوه به هم نه موږ ته قسم دی که پته لګي موږ بس هغه ماشومه دی دګورې په یو دم ختم شو نو الله وایي الا بثم الا قلیلا تاسو وخت نور تر کړه دنیا کې مګر لږ واقعي ده پنځه شپېته کاله اتیا کاله دا خو ډېر لږ و که نه د قیامت نه وروسته چې کوم ژوند دی یا د بردخت د هغې ژوند مقابله کې خو دا هېڅ شی هم نه دی که وړوکې مالګه هم نه دا ژوند دا څومره ژوند دی لو انکم کاش که تاسو وای پوهېدونکي خو نه پوهېدی که نه که پوهېدې د الله کتاب به مناسب وي که نه ولې به دې خلاف کوم اوس بیا زجر چې کمبخت ته چې قرآن ته نه کینې نو ستا څه مطلب دی تا الله دغه شان پیدا کړې غویې تی غویې پیدا کړې که ته انسان پیدا کړې نو که انسان پیدا کړې خو دا قرآن خو تل رالیږلی که نه افحاتبتم آیا ګمان کوئ تاسو انما خلقناکم عبثا چې بې شکه موږ پیدا کړې تاسو آباتان بید امر نه نه بید امر نه نو دا کولالو چې څه جوړ کولال نو غیم به فائدې نه جوړي کاغه کوزه جوړم څه فائدې له جوړ کړه کې به جوړم څه نشته له جوړي کترکان د څه جګ جوړ یا یو جوړ خصله جوړي کنه نو چې ته الله جوړ کړې ته اس جوړ کړې ته د صفابان نه پتا وانس امر نه نشته اپا حاتم تم ته ګومان کې چې ته به دغه شان پرېښودی شې ته دغه شان پاتې شوې داسې کېدی نه شي پوه شې تا سره به خامخا حساب کېږي ته داسې نه بلکې تا سره به حساب کېږي لکه رستو راځي احسب الانسان ان یترک سودا سورت قیامت کې آیا ګومان کې انسان چې پرې به خودی شي دی محمل په ده څه امر و نهی بنی چې ته به د الله د حکمونو پابند نه ګڼې نه د الله حکمونه په دې کتاب کې نه دي نو افحاتبتم آیا ګمان کوئ تاسو او انسانانو انما خلقناکم چې بېشکه ما پیدا کړې تاسو ابتا بے دمرو نه نه ابس ما ټوکې کړې ما لوبې کړې وانکم الینا لا ترجعون ا ګمان کو تاسو چې موږ ته به تاسو واپس نه شئ زه به تپوس نه کوم نو فتعال الله ملک الحق نو ډېر اوچت دی الله د عباسو کول نه الله خو عباس نه کوي الملک الحق بادشاه د پر اختیا لا اله الا هو نشته بل حاجت را بې دی الله نه رب العرش الکریم مالک دی د عرش عزتمن اوس د پی شرف دعا د پی تفریقی چونکه دا جامد اشراکو دا درمز کول د بل د غیر الله غایبانه دا ټول اشراکو جامده متضمن ټول اشراک دیتا
نو دارا و ما يدعو ما الله الى ان اخر اچا چر او بل سردار لانا مدگار بل بل چاته او یا پیر بابا یا کاکا سے لا برهان له بی چنیشته دلیل دل په دیوانه الله کوم دلیل چې بابا رحمت کا پیغمبر کوم دلیل دی فانما حسابو یقین حساب کتاب د دو هند ربی پنیز درب د الله به تاسو کوي چې تا ما کله ویلو ما قران کې ویلو چې بل رحمت کا تا ته ما پیغمبر ویلو چې بل رحمت کیږي حساب ورکه انه شاندار لابله الكافرون ناکامیابی کافران سر کی سویلو قد افلح المؤمنون فدا اکثر کامیاب دی ایمان والا چی قرآن تکی ناسا اخیره ٹیکا کرم عدل تو انه شاندار لابله الكافرون ناکامیابی کی منکر دا اللہ دا کتاب چی دا اللہ کتاب نا انکار کئی کاغا بجاہلو کا عدبا شیباو کا دی زمان منکر دے کامیاب نا وقل ربي ربي اغفر او ورب ما بخنو كما تا الله ستار كتابنا الى وجه بكم جوان تير كر الله ما تا ما فيوكي وارحم ارحمك بما الله ما بخل كتاب بك الله وانت خير الراحمين اتي غرد رحم كون كون الله ارحم راحمين تي الله خير راحمين تي فما رحمك ما بخل كتاب بك عمل د خپل کتاب باندې عمل توفیق راکې چې بل ته بیان کوم نو مقصد د سورته اثبات د توحید بل ادله ثلاثه دلای عقلیه نقلیه وهیه په دې ټولو باندې ثابتول دا چې الله لایق د بلند دی او مینس کې دوه اجر مرکول منکرین ته تخویفات مرکول او بشارتونه مرکول ترغیب قران له مرکو حتی دا جاہد من موت حتی کہ کل چراغ راشی یو تند ایتا علامات دا مارگا نوائی دے رب ارجعونی ورد ما واپس کی ما دنیا تا واپس کی ما دنیا تا واپس کی ما دنیا تا واپس کی ما ارجعنی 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 لالی عمل صالحن خامخا عمل بکم نیک نیک عمل قرآن تا بکینم فی ما فاسق ترک چوش ما پریخی دی کل لائی چرینا انها کلمتون یقینا دا خبر را چی دے و انکا دا دیرے چی ما واپس کی ما واپس کی دا اس یو خبر پا دی عمل نیشتے دے بیان بخلاف کئی وامی ورائی ما آخوا دینا بردخون فردہ تر وطر پور تاکی دو پورے دا دی بدن نا و دا دی روح ممند کی پردہ بدن تا روح نشیت لے خام فیدا نفی خفیص طور پت کر چی پوکولی پش پیلا کی نو نبوی تا پوسونا دخ پلولو دا نسبونو پا بینزی که پا دا غراز که ولی ات سالو نبادی تا پوسکولشی دیا و بلنا یا دا دزان پا بارا که نفهمان تا قلت موازینو آسو چی درانیشوی تلی دا عمال دا آقا قرآن تناسو عقیده تیکوا ابالی کرو بلتی بیان کرو نفاو لایک آمونو پلیخون دا کرام دیدی کامیاب آسو چی سپکشوی تل دا عمال دا آقا نو دا آقا کسانیش تاوان که چلو خپلدانو پا جانو که با میشهی او پرتای مخونده او را دای بای پا دیور که بد شکلا و تا بویلشی آنو زمان آیتو نا چلو سیشو پا تاسو بانده نوی تاس پایبان تکذیب کن که تا بایش دار زانه لگیا دی قالو وی با دیورا بزنگا غلبت علینا شقوتو نا غالبا شو پا مگان زنگا بدبختی منگ دیر بدبختو چی سا کتاب نجوناو و کننا قومن دالین او منگا قوم گمراحان ورا بزنگا اوباسی منگ دی جهنم نا پس کچر منگ واپس شو خلاف سا دی کتاب تا یقنا منگ بای ظالمان و بای اللہ اخصو فیها کرش اسپو پا دی جهنم که ما سر خبر مکوی یقنا شاندار دی وی او دالت بندگانو زمان زمان کتاب تابیدار چوی با دی ورب زنگا آمان نمگ ایمان راڑی ساپ کتاب ایمان راڑی پا توحید نفق فرلنا بخنو که منگ تا دی تیر دی د تیر غفلت چې ستاره کتاب نوم کوم غفلت کړی ډیر سالوی 500 کالا الله ته معافیو کې ارحم وکوم باندې الله په موږ پوس پویا کې وان تا خیر رحیمین اته غرد رحم کوم کو نه نو باندې ول تاسو غولا سیخرین پټوکو باندې تا ودا اولیان باندې ټوکی با کولې حتا کې چې ایر کتا نه دی ټوکو زما کتاب زماره کتاب بیان او ای تاسو د دین د قران والو نه خندیدون تا ټوک خندل ور پوره تا بدا بیکوارد خلق دیل تش قرآن وردی دیل تش قرآن وردی خاندل بدی دیده علم نیشته اینی جزای تو ملیم اوز ما تر وقتی دقیه او تیلیپونو کام آسی دک برا دلتا دقیه ناس کام میا یو کلو نمران ایرشم میا ایسا دقیه دی شب قدر نفل دی
اجي ما سيزله ايتاس وي مدرسه جوړ ما ايتاس کې علمان جوړ شي ما ما ولا علمان جوړ کړو ویشا بيسلم پورا کړې ما نه ما بلا خلق علمان کړی دا الله باندې ته ما راشال دا وی ښا ما دا په زرګونو خلق مې ما علمان کړی هغه ما دی وای شافیزل کړی ما شافیزل دنیا خلق علمان شي دي واش نو دای خو قران ته علم نه وای عجیبه خلق دی تش قرآن ولور یټو کې به کولې و او کونته منهم تضحكون وای تا دا غینه خندیدون کې و تش قرآن ما پیغمبر له تش قرآن ورته و ابوبکر صدیق له تش قرآن ورته اول خو الحمدلله ټول علوم له راځي خو و دا نور علوم من خپل غردول دي من له تش قرآن راځي بس و دې کې څه غشته پیغمبر له تش قرآن ورته قبل سمرتل دا استاد کتابونه وو دا سر په نحوی داوي دا منطقي فلسفي وي غل ورتلې تش قرآن ویلو او بکر صدیق له تش قرآن دا قصدا کتابونه ویلو او عمر فاروق له تش قرآن دا کدا عثمان یو صحابي له بل کتابو خایچا قبل کتاب ویلو خای یو صحابي وای او خای هغه تعلیمان وای کنه وای دا ټوکی بکای انی جده تو مولیوما بیشک ما بدلا ورکړه د نن را دی به ما په سبدا چې کلک شو استاد باغه ټوکو په دغه باندې سره دغه نه خلا کتاب نو پریخه ان هم الفائذون یقینا دای هم دای دی کامیاب او وای الله تعالی سوره وخت تر کړو په دنیا کې د شمیر د کالونه وای بده مونږ وخت تر کړو یو ورځ یا بادي صدر وځي نو تاسو کا د شمیر کوونکو نه او وای الله الا بستم تاسو وخت نو تر کړو په دنیا کې مگر لګ او د شپې ته کال واکه چې لګو د اخرت مقابله کې لو انکم کنتو تاسو کاش که تاسو وای پویدون کی چې او دا لګ ژوند دی هغه لګ ژوند پاگی دا ډیر ژوند خسته کړو خو نه پوی دي کنه غوی وینو اف هاته بوتم ا ګمان کوی تاسو انما خلقنا کو چې بشک مون پیدا کړی تاسو اباسان بے د امرو نه هینا ته د الله په د تر په تاسو امرو نه نشته څه وان کو مون لینا او ګمان کوی تاسو به مون توافات ناراضی کنی څه د وان تاسو نو کوم څه فتعال الملک الحق نو دی چې د الله دا بسونه او اقدار فرقتیا لا اله الا هو نشته بل حاجت را بی دی الله نه رب العرش الكريم مالک دے رب د عرش ذاتمن و ما دو ما لا اله الا اخر او چا چر مات کو سر د الله مات گار بل لا برهان له بی چی نشته دلیل دل په دی بل نه باندې خدای کوم دا ویلی دی یقینا هی صاحب ده دب د پر د در اپ سخه ده انه شان دای لا فل کافرون نه کامیابی کافران وای و رب زما بخنو کې ماتا ورهم اراهو کې په ما باندې او ته غرض رحم کو انکو نه